دلو یاو مهربان الله پانما دا بیگ تلویزیون دوکو اسلام علیکم ستړی مشی نن جمعه دا کال 14 هجری المریز داوری وشتمه چې سمونو خریدا اپریل لا شپانه سمینیټی سره پام کړی ساعت سو مهم خبرونه ته بیان د محب الامشال دا جوزجان ځینی وګړي په دغه ولایت کې د روژې میاشتې پر رسیدو د خوراکي توکو د لوړ قیمت څخه شکایت کوي. دغه وګړي وایي چې هر کال د روژې میاشتې پر رسیدو هټیوال د خوراکي توکو قیمتونه لوړوي او حکومت په دې اړه هېڅ اقدام نه کوي. په همدغه حال کې بیا د جوزجان ښاروالۍ چارواکي وایي چې د نرخونو کنټرول د دوی د لاسایا څخه لوړ دی. په همدې حال کې جوزجان وګړي د حکومت څخه دغه برخې ته جدي پاملرنه غواړي. درې زره د بزګرانو کورنۍ ته په شبرغان ښار کې د اکتیک دفتر لخوا نقدي پیسې وویشل شوې. د اکتیک دفتر چارواکي وایي چې درې زره بزګرانو کورنۍ ته $500 نقدي پیسې ورکړې تر څو وکولی شي دغه بزګران خپل زراعتي محصولات ټول کړي او خپل د کورنیو ملاتړ وکړي. په بدخشان ولایت کې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې لس تنه وسلوالو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. دا ځانګړو عملیاتو قول اردو په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي. دا بدخشان ولایت په نسی ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو لخوا یو توغوندی توغول شوی دی او هم د عملیاتو په ترڅ کې شپږ تنه وسلوال وژل شوي او څلور نور ژوبلیدلي دي. وسلوال طالبان لا په دې اړه رسنۍ ته څه نه دي ویلي. دوه تنه د 200 کیلوګرامه چاودېدونکو توکو د قاچاق او انتقال په تور د پولیسو لخوا په تورخم بندر کې نیول شوي دي. د کورنیو چارو وزارت په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي پولیسو د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې دوه تنه د یو ټیلري موټر چې 490 کیلوګرامه چاودېدونکي توکي لېږدول اغوښتل یا چې ننګرهار ولایت ته یې ولېږدوي د پولیسو لخوا ونیول شول. پرانیدونکو دا وو تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ څو وروستي مهم خبرونه تر بیا هم په الله سپارم. د خدای په امان.